مونږ رايوزې شو دلته د پېښور پرېس کلب مخې ته احتجاج لا تاسو چې د پېښور پرېس کلب کې خواوشا کیای نو راشي زمونږ ډیر ملګری دادی راغلی دي تاسو ته بختاری شاته خو بیا هم په کار د چې ډیر تعداد کې زمونږ ملګری دلته رايوزې شي ځکه چې مونږ دلته اوس احتجاج دی د دې دریاست د دې د وایې خلاف دریاست د دې طریقې خلاف چې زمونږ یو عدم تشدد بانی بنیاد بانی راجوڑ کلی شوی تحریک دا عدم تشدد خپل بنیاد چی پی ایخی دا داس تحریک مخ او درائی ترهگر دا دی ملمانوی ترهگر دا دی سروی ترهگر لدی پروتوکول ورکی او چی سوک پر امن خبر کئی سوک دا امن خبر کئی نو آغا خلق دی بیا بندیزو نا پی لگئی کزیدو تین پری دی کمپینونو ته نه پریدي منظور پشتین که یو ځای کې چرته د انسانونو د ژوند تر زیان رسولو خبره کوي چرته د تشدد خبره کوي بیا خو ټیک ده خو کو هغه د امن خبره کوي نو بیا ډیره ضروری ده ډیره زیاته ضروری ده چې مونږه د دې ریاست مخې ته ودرېږو چې دا د عدم تشدد باندې خبره کوونکي انسان ته څنګه راګرځي د یو ځای نه یو طرف ته وایي چې تاسو زمونږ خلک یئ دغه یې خو تاسو لار غلطه ده یو طرف ته بیا مونږ پرېږدی نه نو دا طریقه چې کومه ده دا ډېره غلطه طریقه ده دلته ډېر تعداد کې خلک موجود دي خو زه وایم چې دا وخت داسې وخت دی چې مونږ ته ښه ډېر تعداد کې دلته ودرېدل پکار دي چې د ریاست ته مونږ دا وښایو چې دا ظلم دا جبر به مونږ نور نه برداشت کوو وہ سارے دوست جو پشتو نہیں سمجھتے ہیں آج ہم احتجاج کر رہے ہیں پشاور پریس کلب کے سامنے کھڑے ہیں اور یہاں پر بہت بڑی تعداد میں ہمارے دوست موجود ہیں لیکن میں چاہتی ہوں کہ یہاں پہ جو لوگ ہمارے نزدیکی ہیں کھڑے ہیں یہاں پہ موجود ہیں اس کے علاوہ جو لوگ یہاں ارد گرد رہتے ہیں وہ کوشش کریں کہ پشاور پریس کلب تک پہنچ جائیں اور اس احتجاج میں ہمارا ساتھ دیں کیونکہ ہم امن چاہتے ہیں ہم اس ریاست میں اپنے حقوق چاہتے ہیں ہم اس ریاست میں جو دہشت گردوں کو شاہی مہمان بنایا جاتا ہے اور عام انسانوں کو پشتونوں کو بلوچوں کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے اس کے اس رویے کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں تو بہت اچھا یہ ہوگا کہ ہم بڑی تعداد میں یہاں پہ کھڑے ہوں ابھی بھی بہت بڑی تعداد ہے لیکن کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بہت اور زیادہ لوگ آئیں تو میری یہ درخواست ہے کہ جو دوست ارد گرد رہتے ہوں صدر میں یا پشاور شہر میں کہیں بھی وہ کوشش کرے کہ اس وقت ہمارے احتجاج میں یہاں ہمارا ساتھ دیں میں چاہتی ہوں کہ آپ رانگے مونگا لائیو یوز مونگ ملگر ہوتے ہو ویسے جور کچھ مونگ سر پدی احتجاج کی شامل چھے سلامونه ملګرو لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې اوس پر اووه بجې باندې موږ احتجاج راغوښتی وو یا پېښور پرېس کلب د مخه نو تقریبا ملګري راغلي دي په دې کې زیاده تر مشران دي نو خاص کر له ځوانانو څخه دا هیله ده چې راشئ او بجې احتجاج کې له موږ سره ګډون وکړئ د دې ریاست د جابر ریاست چې کومې پالیسیانې دي کم کارونه چې ریاست له موږ سره کوي هغې ته په کلکه جواب ووایو او کلک جواب موږ هغه وخت ورکولی شو کله چې موږ یو یو موږ په غټ تعداد یو موږ په منظمه طریقه یو نو پکار دی د پېښور ټول ځوانان راشي او په دې کې له موږ سره شرکت وکړي وړاندې نن سهار ته د بنو په کچرو کې وي خپل د شوي اف آی آرانو ضمانت دپاره او نن په نړۍ کې د بشري حقونو ورځ لمانځل کېږي بیا بنو او د بنو سر نه بیا پېښور احتجاج ته ځان را رسول دا څه جذبه ده ثنا جذبه خو ښکارا ده چې کله د پښتون د یووالي د پښتون د خان د خوشحالۍ او د امن خبره راسي بیا خو بنو او پېښور خو ډېر نږدې دی چې موږ به له هر ځای راځو که په پښو وو که په غرو وو که په لسو پښو وو که په ګاډۍ کې وو که هر چیرې وو موږ به راځو د خپل ولس دپاره د بقا دپاره به موږ اواز پورته کوو موږ نن تللي وو بنو کې زموږ بي بي وه هغه کنفرم وسوه نن او بیا موږ پېښور ته راغلو دلته چې په لاره باندې دا حالونه وه چې منظور یې نیولی دی او بیا چې نن چې کومه ده د انټرنیشنل هیومن رایټس ډې ده خو
مش په دې دومره نه یو خبر ولی چې مش مش ته د هیومن رائټس کم دي مش ته فل حاله د انسانانو سرونه ډیر پکار دي مش فل حاله دا غواړي چې مش چې کم هیومن دي کم انسانان چې مش یو د دې سرونه د یو پاتې سي مش د دې په د سرو په پاتې کې دوه پسې راوتلی یو او دنیا خو ډیر پر مخ تللې ده او مش سره مش ته چې کم مخامخ دشمن ولاړ دی هغه مش په انسان نس ماري نو حقوق او دغه خو ډیر لري خبره ده او مش بیا هم راوتلی یو خپل حقوق بغواړو هر وخت موږ غوښتل بیا بیا غواړو د دوی په آئین او په قانون کې به دننه غواړو مننه زه د دې زنزم یو سکند السلام علیکم ډاکټر صاحب تاسو سره یو منټ خبره کوم دا زمونږ ملګری ګوري دا نن احتجاج حوالے سره لکه تاسو وویل چې دا موږ دلته ولې ولاړ یو اول خو ډېر ډېر مننه د نن احتجاج خو بالکل په ایمرجنسی کې دی د دوه غنټو په نوټس دی او د زکه دی چې ریاست اوس مکمل طور باندې غیر اخلاقی غیر آئینی او غیر قانوني کار چارې شروع کړې ڈی جی ایس پی آر چې سوي دیو کنه چې ګنی موږ به د ریډ بحال کړو د ریډ بحال دسی چې زه به د حق خبره نور نه اورم زبا د رښتیا ویونکي انسانان نور رښتیا ته نه پرېږدم ګنې کدا سي وي نو رټ خو د دې په دهشتګردو بحال کې کنه تر اوسه پورې د دې دهشتګرد کولاو ګرځي او منظور پشتین چې امن پیغام وړي یعنی منظور پشتین سای انور شیرانی او ادریس درې کسان دغه درې کسان دا دوی ځکه نه پرېښودل چې هلته وزیر اعلی دا ویلي دي چې یعنی حکومت دا ویلي دي چې ته 90 ډیز پورې مه راځه بھائی تعین مطابق نقل و حرکت جلسہ کول جلوس کول خپل اظہار رائے کول خپل حق وختل او عام پور ہم نہ تے ہر چا حق تے نو دی اس اگر جبر کئی اگر جبر منگ برداشت کول تے کتن تیار نہیں نو دا ایمرجنسی ریسپانس تے تے دی دے پارا دی چ منگ نہیں خدر تو کوئی چ پدی کہ منگ گھنٹو منٹو تن گور کتن دس کئی قدر یا صد دس کئی نو دتا با اگر چلونه خو چ چ دی پدبن سرو چور لی ڈاکٹر صاحب نن په نړۍ کې د بشري حقوقو ورس خلک مانځي خلک هغه حقوق واړي چې پښتون سوچ هم نشي کولی مونږ پښتنو له د بشري حقوقو اهمیت ته په دې کې د ټول نه هم خبره هم دغه ده چې د بشري حقوقو په دې عالمي ورس کې د پښتون سره دا وکړه یعنی کم از کم د پاکستان په کاته کې خو پښتون چې کم دی انسان نه دی دا د انساني حقوقو یعنی دا نه ورکه او نړۍ ته باید چې اوس شکر د ځوانان لرو هغه هشټیګ هم وکتلې چې پاکې ثابته شول او ثابتول دي چې ګوره په نړۍ کې انساني حقوق لمانځل کېږي او پښتون سره دا سلوک کېږي او انساني حقوق دي سره انساني حقوق چې کم دي په دې باندې دا پویول غواړي دا پی ټی ایم چې سم غواړي دا انساني حقوق دي د دین علاوه یو شی دوی زیاته دي غوښته نو هغه انساني حقوق په دې ملک کې پښتون ته څومره ګران پیوځي چې د هغوی مشران نه پرېږدي او دا وګوره دی په دې کې دم دا چې بلوچستان حکومت خو کړی دی اف ای او کړی دی خو دې په شاخ دوی دی کنه د دې په شاوم دا دی څه مطلب ډاکټر صاحب د پاکستان اسټابلیشمنت دی فوجیان دی جنرالان دی دوی خفیا اداري دی په دې کې چې کله دوی واپس کې راچې ته ولې غلو ما په وخت کې مرته وی وي مونږ راچې ته وی ما یې راچې ته منو دی دم واپس اسلام آباد ته لګي کراچي په ایرپورټ باندې کوس کړ د غنه بد په بل فلایټ کې اسلام آباد ته ولې غل نو د سند حکومت په دې کې شامل دی ټیک ته پوه کې بلول بټو خو کړل د فروت له بابر په شان خلکو به منلي زانی د اغه الزام نه لري کو خو په دې کې دا ثابت کیږي چې زمونږ منتخب سو کال منتخب حکومتونو د بوتانو په مخ کې سیاست سي سي نو نو د چکل د ټول شي د بوتان لاندې شي نو دغه ملک اسیم بیا نه چلی نو دې کزان ته ډیر پهلوان وایي خود دی ان شاء الله تعالی دا هغه پاکستان نه دی اوس اچ مخ کې وو د دې اقتصادي حالت وګوره به د دې تنظیمي وګوره ټول تنظیمي د شیل د فوجانو د لاسه د یو کرنل د لاسه یو خر پورا پیرالایز د یو بریګیډیر د لاسه پورا سوپ پیرالایز د جنرال د لاسه ټول عدالت او ټول پارلیمنت او ټول ادارې شلی نو داسه شل حکومت چې کم دی دا ان شاء الله د پښتون کم سره ټکر نشي ډاکټر صاحب یو اخر نه پښتون دا چې د دې احتجاج مطالبه وسی د دې احتجاج یو ود مطالبه خو دا ده چې مونږ دا حق لرو مونږ به هر ځای ته ځو مونږ چې سوي پرم نه وایو د بالکل د عین مطابق وي د انساني حقوق چې کم چارټر دی دغه مطابق وي ته مونږ نشي سره
مہربانی منگا دو بلوچستان حکومت دو دی ناروا عمل مذمت کو کہ دو پختون غورن غورزنگ مشر منظور پشتینی دو کوٹی نا واپس کا او دای دا دغز دا دا طول پختون بلو صوبی چی دا مسنگ پرسنگ لورتل یو قسم لداغو پا احتجاج کی شاملی دا نو دا دا دغز دا طول جمہوری خلکو دا بلوچستان دا پختانو دا بلو صوب د دې ټولو یو بیزتی یو قسم له اصوله موږ ته ډېر بد نظر وکړو موږ دغه حکومت د دې ناروا عمل مذمت کوو او کوشش به کوو چې په هره طریقه باندې د پاکستان اسټبلشمنټ دا وخت نیونی شوی دی خواسته بخته شوی دی چې څوک خوځي د ته غدار ښکاري د ته دا ښکاري زموږ په منځ کې عین دی دا عین چې څوک خرابوي دا کوي دی غدار هم دی او دې چې کوم دې نو غبل ریډ لاین وی کوم لپاره استعمال کړو خپل زغم مشر دې دغه جیو نو دا ټول موږ د دې عمل مزمت کو او په دغه به وسی کې به د خپل امر جاری ساتو که خیری که هر څنګه حالت یې موږ بر دې نه قلاری ګونه ساسو ډیره مننه یو ځل بیا د حکومت د دې عمل مزمت نه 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 چې کوم حرکتو شو دې ته کوم غدا آئین په دغه کې وګورو نو د پاکستان آئین آرټیکل 15 دا وای چې یو وګړې چې د دې ملک اوسیدونکو دې شهري دې یادي چې وته سټیزن وای هغه په دې ملک کې آزاد ګرځېدی شي هغه خپل موومنٹ کولی شي بلک مونگا دا نن چې کوم بشری حقوقو ورځ منځل کیږي په نړۍ کې دا یونیورسل ډیکلریشن اف هیومن رائټس چې کوم چارټر دی پاغې کې آرټیکل شلم وایي چې رائټ ټو اسمبلی د هر انسان حق دی او پاغې باندې پاکستان لاس لیک کړی دی داسې پاکستان ډیر د بشری حقوقو چې کوویننټس دي یا چې کوم ډیکلریشنز دي پاغې ټول باندې لاس لیکونه کړی دي دنیا ته خودلو د پاره خو هغه ټول حقوق چې کوم مونږ ورته ګورو نو هغه د پنجاب د پاره خوشتا هغه د نور قانون د پاره خوشتا خو د پښتنو د پاره نشته نن زمونږ د احتجاج د دې حق کې دا ریکارډ ورکو ریکارډ کوو د خپل احتجاج په دغه کې چې سونه هم بشري حقوق دي یا چې د پاکستان په آئین په کانسټیټیوشن کې دننه سونه حقوق دي که هغه د رائټ ټو اسمبلی دي که هغه رائټ ټو موبیلیټی دي که هغه رائټ ټو فیر ٹرائل دي آرټیکل 10 10A دي او یا په 13 13 آرټیکل 25 ته چې هغه وایي چې هر وګړی به یو شانت حقوق لري آرټیکل 15 دا وایي په دې ریاست د کانسټیټیوشن لاندې نو هغه کې یو هم پښتون ته حاصل نه دی پښتانه به خپل احتجاج د عدم تشدد په فلسفه باندې جاري ساتي مخ په وړاندې به اوسي موږ سره به د کسي ځوانان مشران کشران ټول خپل حصہ او په بارني هوادونو کې زمونږ پښتانه هر چرته چې اوسيږي موږ سره خپل حصہ دار کوي او موږ خپل د جهد د کسي پرم طریقے سر جاری ساتو ڈیرا منانا